Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 10 Thermodynamics. Nanum pai ki order aham topic explain ko reversible and irreversible process. Reversible and irreversible process. Lawal ko taos daw pejani. Munga pa previous lecture کې ویلو چې process څه ته وایي. نو تاسو ته بیا دې مونږ وی چې کله مونږه زمونږ سره یو سیستم وي تاسو ته ما سیستم ډیفینیشن کړو هغه ګیس مالیکولز کوم چې په سلندر کې بني نو بیا مونږ ویلو په سیستم کې پروسس دی ته وایي چې مونږ د هغه سټیټ ویریبل چینج کو تاسو ته هغه یادي پرشر والیوم او ټمپریچر او د هغې سره د هغې سیستم په سټیټ کې سره راځي چینج نو مونږ وی دا چې تاسو چینج کړو او د هغې سره د سیستم سټیټ چینج شو نو دغې ته سټیټ ویریبل وایي او دا چې څه وشو نو دې ته پروسس وایي څه نومت وایي نو یاد وساتئ what is process by changing state variable there is change in the state of a system that is called process په پروسس کې به چل شوی یو سیستم به د یو حالت نه بل حالت ته تللی څه مطلب پرشر والیوم یا ټمپریچر څوک به چینج شوی او د هغې سیستم په سټیټ کې به چینج راغلی دا خو ما تا ته لږ ریوایز کو وټ از پروسس اوس دوه قسمه پروسس دي یو ته ویلی کېږي ریورسیبل او بل ته به ویلی کېږي ایرریورسیبل مهرباني وکړئ د دې په لوجیک باندې ځان پوه کړئ अब दिसी रिवर्सिबल एंड इररिवर्सिबल प्रोसेस ना तास्ता लावल एक्सप्लेन को thermodynamic process सतोई मा बहुत डिटेल बिया हुई a change in the state of a system मंग बाद यो सिस्टम पर स्टेट की चेंज रावलु संगा brought about by a change in state variable अतः state variable पे जनी सुख सुखु pressure volume और temperature اساس پر خبره باندې ځان پوه کړئ ها مخکې دې سوی a process occurs کله چې څه process وشي when a system interacts and exchange energy with its surroundings exchange of energy سوشي the system of the surrounding په منځ کې اوس چې زمونږ کوم ټاپک ته دې ته لږ وګورئ reversible او irreversible د دې نوم نه کلیر دی reversible ریورس پیژنې لکه یو کس ویل که په سا سره به دې ګاډي کې ریورس شته د ریورس څه مطلب چې دی چې مخې ته لاړ خو شاته راتلی شي نو مثال په طور لکه یو کس ما دا ووایي موټرسایکل ته خو مخې ته لاړې خو ول ریورس یم دې کې ریورس نه وي زه به راځم دی د ځان راوتم خو خپل ریورس ګیر پکې نشتی لکه د ګاډي په شان چې مخې ته لاړې او ریورس ترې کو جو شاته به لاړ شي نه داسې نشته نو لږ کامن سینس یوز کوي reversible process reversible دی ته وایي څنګه چې ما تا ته وي یو ګاډی مخې ته لاړ او ته وله ریورس ګیر ولګې هغه په هغه ځي باندې دوباره هغه ځي له بیا راشي په خبره پوهېږئ نو ریورسیبل چې خپل ځي له واپس بیا راتلی شي او ایرریورسیبل چې خپل ځي له واپس نشي راتلی اوس د دې یو سمپل لوجیک وپېژنئ سمپل ریورسیبل پروسس به د ډیفاین کوم دلته اوس هغه پروسس چې هغه د مختلف سټیجز نه پاس شي او یو فاینل سټیټ ته ورسي او واپس زه د فاینل سټیټ نه واپس راولم او هغه کوم ځینې چې ما په اوله کې سټارټ کړی هغه ځینې دوباره راشي دې ته به کوم پروسس وایي ریورسیبل ته به اوس ویې لکه څنګه مثال په طور تا اوبه راواغستې اوبه په فریج کې دې کېښودې فریج به اوس څه چل کوي دی به د لیکوډ نه بوځي سالډ ته دې ته کنډینسیشن وایي څه نوم ورته وایي کنډینسیشن تاسو ګورئ به یې چل کوي دې ته کنټرولینګ فیکټر وایي دغه ریفریجریټر به ولګي د دې اوبو نه به هیټ راوباسي تاسو ویلو چې شي نه هیټ وځي او دننه یخیږي جو هیټ پهې وباسي دی به د لیکوډ نه چاته لاړ شي سالډ ته اوس یو کس راشي او ما ته وایي دا خو ما تا ته چا وي چې دا واوره کوه دا خو زما په اوبو کې په کار و د اوبو په حالت کې زه ورته یم چې ته مه خفه کېږه څه ګرانه خبره خو نه ده تا اوبه خوښې دي او ټیک شو
مال یو لک ټایم راکړه تله زه دا په اوبو کې در وړم اوس یو چل به وکم اب راوباسم او هیټ په ولې چل وکم واپس ورکم یو چل به وشي واپس په چاته وړي لیکوډ ته نو که تاسو وګورئ دې نه ما د کوم ځای نه سټارټ کړی د لیکوډ نه چاته مې بوتلو سالډ ته دا یو شوخه اوس په دوباره ګورئ واپس مې د سالډ نه چاته راوستو په یو کیس کې مې ته هیټ ویستو یخ مې کو په دې بل کیس کې بوله هیټ ورکم کلیر د دې پروسس د کوم پروسس وایي ریورسیبل د دغه مقابله کې به ایریورسیبل سوکي اګه زه وغواړم هم خو زه یې بیا واپس نشم راوستی تاسو یې څنګه دسی یو کس دې څه وکړو چې انډه یې راوړه هغه انډه چې راوړو هغه ما وخوټ کوله چې هغه بالکل وخوټ کېده او پخه شوه دننه ما ته دا ته لکه په بوک ورخصدغه قصه وکړه ما ته دا ته چا ویلي دي دا ته چا وی چې دا به لکه تا داسې پخه که چې وخوټ کېږي ته وله هیټ ورکو نه زما خو داسې نه ده پکار همدی دې وایي که نه نو ځکه نه وي پکار اوس کړي پکار ده که نه خو دغه ده نو ولې هم که ستا دا مقصد دی چې واپس دې هغه شان انډه تاله جوړه کړم نو ور دې نه قلار شه ځکه چې دا کم پروسس شوی دی ایرریورسیبل پای کې دوه سټیج او انیشل ټو فاینل فاینل ټو انیشل په دې کې یو انیشل ټو فاینل ناٹ فاینل ټو انیشل دا قسمې مې سیوه پکې نه کلیر دا تا ټولې خبرې په یوزي کوم بیا ویم ده تا ټولې خبرې ما لیکلي ښه دلته بیا بل بسې چلي په ریورسیبل کې څه چلو دی چې په ډایرکټ پروسس کې ډایرکټ دی ته چې تا ته کم هیټ ویستو نو دی چې د کم سټیجز نه پاس شو نو چې ما ریورس کوو د هغې سټیجز نه واپس بیا لاړ او خپل ځای واپس راغی که په د یو کې مې ته هیټ ویستی او په دې بل کې مې وله هیټ که په د یو کیس کې ښه که دا زه سلنډر په شکل کې ایکسپلین کړم یو سلنډر دی او دا پې ګیس مالیکیول او دا پې پسټن دی تاسو راته ووایئ که زه دنه دا پرشر کم هم دی به چلو شي ایکسپلین ورک ډن بای د سیسټم ورک ډن او به چل وکم د هغې طرفه پرشر پې سیوا کوم او واپس خپل ځای راولم که نه راولم دې ته بس وایي ورک ډن آن د سیسټم نو که په یو کیس کې شوی ورک ډن بای د سیسټم نو په ریورس کې به کېږي ورک ډن آن د سیسټم او زه به انیشل سټیج لا واپس راولم بل یو خبر یاد ساتئ په دې ریورسیبل پروسس کې دا مونږ په قلاره کوو اټ از ا سلو پروسس ولې په دې کې مونږ وایو چې ستا سره لاس اف هیټ تقریبا ونه شي د سیسټم او سراونډینګ په منځ کې دا به زه په قلاره ولیکم دا به ته په قلاره ځکه کې که تر دې سیسټم نه ډایرکټ دا ټول پرشر په یو ټایم کم کې او د ناسا په ایکسپینډ شي نو د دې والز او د پسټن په منځ کې به لارج فریکشن ایگزیسټ کیږي نا فریکشن په وجه به ډېر هیټ لاس شي او دا مونږ نه غواړو نو به زه چل کوم په قلاره به پرشر کموم او په قلاره به ایکسپینډ کوم لکه به خبره پوهیږئ نو دا نو که څوک وایي چې ریورسیبل پروسس به کم پروسس وي سلو پروسس ولې چې انرژي لاس پکې نه یا ډېر کم وشي کلیر دا خبره د ده په مقابله کې چې کم پروسس فاسټ وي سډني هغې ته به څه ویلی کېږي ایرریورسیبل پای کې به لار انرژي لاس کېږي او بله خبره په دې ریورسیبل کې به ورک له ټول نه سیوا ځکه چې په دې کې سیسټم کې مونږ هیټ وباسو نو رادن تا ته هیټ اویلیبل دی د ورک کولو لپاره او په ایرریورسیبل کې لږ ورک کار ځکه کېږي چې اکثر انرژي لاړه شي هیټ لاړ شي او ضایع شي دا ټولې خبرې زه یو خبرو ته راوړم هغې ته غوږ کېږدئ reversible process that process which can be retrace trace چې تله ری واپس پی راځي reverse exactly in reverse order without producing any change in the surrounding دا به کم properties دي slow process by slow process occur in two steps کم initial to final initial د اوبونا واوریتا د واورینا اوبوتا د liquid نا solid تا د solid نا liquid تا two steps occur in two steps initial to final and final to initial it is in equilibrium at all steps زه چې دغه په قلاره یو غټه کوم جوړه
نو چې څنګه ما ګټه کمه کړه لږ سات پس په دې ایکویلیبریم ته ورسي په ځای به سټاپ شي بل ګټه کې ډېر کم جو بیا به څه مطلب په مختلف سټیپونو کې د ایکویلیبریم ګین کوي 1 2 3 4 په مخه باندې work obtained is maximum work obtained is maximum په دې کې به ورک د ټولینګ سیوای ځکه ما تاسو ته وی ولې به سیوای سیوا به ځکه چې په دې کې هیټ مونږه لاس کېدو ته فرکشن د وجې نه لاس کېدو لا نه ورکو مخکې په ریورس پروسس کې لکه ما چې تاسو ته وی کنه ریورس پروسس نو ریورس چې ته واپس بیا راولي نو په ریورس پروسس کې اټ ویل پاس دیو پاس کیږي through same stages ټول هغه سټیجونو نه as pass in direct process د چې کله د غزي ته رسیدو د کم سټیجز نه پاس شو نو په ریورس کې به د اق سټیجونو واپس کیږي او خپل ځله به دوباره بیا راځي بل if لکه څنګه in direct process د دې طرف چې کېدو heat given out او کماته هغه heat وسته لکه مثال تاسو ته بیا دي په فریج کې چې موږ هغه به خو دی چلو ته کو heat ته راوستو چې ګرم شي که یخ شي so in reverse process کته وسو چې واپس یې بیا د واوري نو بو تر اولم heat په چل کیږي given in to a system واپس بولته heat ورکه لکه مثال سمو کو condensation پیژنې condensation the liquid na solid تا and واپس چلو شو liquefaction واپس د solid نه چاته راغی liquid تا of water مخکې slowly occur مختم ویلو دا بسې slowly ولی no heat loss due to او هغه وجه مې ته وی دلته کې د دې پسټن او د دې والز په منځ کې بده دي سي موشن کوي نو کده ته په قلاره کې نو جزیم فرکشن کم سي کم شي هیټ لاس نشي او که سډنی کې نو دا ور ډایرکټ خيږي نو ډیر په زیات مقدار کې هیټ لاس کوي نو ځکه موږ وایو دا به سلو پروسس دي دا د ملګری دی irreversible process irreversible process simple definition a process which cannot be retraced yeah which cannot be reversed yeah this is why a process which cannot be retraced in backward direction by reversing the controlling factor kazaga controlling factor reverse kom hun kigi laka mata so misal reverse controlling factor so ko heat هغه یو کیس کې مته هیټ وستو نو کنټرولینګ فیکٹر دا ماته هیټ راوستو جو پر ریورسبل کې مولا واپس هغه هیټ ورکو جو مسله حل شو په دې کې کستا سره کنټرولینګ فیکٹر شته خو غوړې سک پیدا نشته ما تاسو دغه مثال درکو کم ایک چې مونږه بوایل کړو وسته زتی واپس هیټ راوباسه مو به واپس هغه شن شي نه کتره کې هم خدا نشي کېدی نو څه مطلب by reversing the controlling factors مخکې دا به کم پروسس دي فاست پروسس ځکه irreversible له example explosion of bomb بل work obtained is not maximum ولې ما تاسو ته هیټ په کې څه کیږي لاس کیږي نو تاسو د ورک لپاره هیټ تمر اویلیبل نه دی بل initial to final only یو step initial to final بس not final to initial ځکه خو reversible دی نه بیا initial and final stage is so باقي کې په هر سټپ کې ایکویلیبریم وو دلته کې صرف اول کې دی او په اخري سټپ کې دی په مینس کې خو څه قصه شته نه ځکه خو او د واپس کیږي نه نو دا په هر سټپ کې ایکویلیبریم وو دا صرف په انیشل کې او په فائنل سټیج کې پس کې په ایکویلیبریم کې یو پروسس په جنې هغه ته سنوم وای سایکلیک پروسس سایکل تاسو لکه یو سایکل پوره کو پیژنې یو چکر پوره کو لکه سرکل لکه نه سرکلو په سرکل کې یو سایکل دی ته وای زه د ان شروع شم واپس چل وکم ا ته واپس بیا راشم نو سایکلیک پروسس یا که کسوي زما سره باډي دی ان روانه شو بي ته او د بي نو واپس ته رااله ا ته نو سایکلیک پروسس څه ته وای هغه پروسس چې پای کې به سیستم خپل اولنی حالت له دوباره بیا راځي دیٹ از کالډ cyclic process cyclic process a series of processes which bring the system back to initial state په یو ځکه زما خو پکاريږي د دې سي پورې موږ د خبرو پیژندې هغه پروسس چې ته ریورس بیک کولای شي ریټریس کولای شي خپل اولنی حالت ته هغه ته ریورسیبل وای او کوم چې خپل حالت ته دوباره نشي راوستي هغه ته با irreversible وای